سلامونه ملګرو، هیله ده چې جوړ او روغ بیاس. د پروژې د مدیریت و اتلسم درس ته ښه راغلاست. د پروژې د مدیریت په اتلسم درس کې نن یو ځل بیا د پلاننګ فیز یا د پلان جوړونې پر مرحلې باندې کار کوو. د پلان جوړونې په مرحله کې په اتلسم درس کې نن موږ د پروجکټ پروکیورمنت مانیجمنت پلاننګ باندې کار کوو، چې دا د پروژې د تدارکاتو د مدیریت پلان جوړونې څخه بحث کوي. رازو دلته ګورو چې موږ د پلاننګ په مرحله کې یا د پروژې د پلان جوړونې په مرحله کې تر دې مهاله و موضوعات ویلي دي. چې لومړی موضوع یې د پروجکټ سکوپ مینجمنت پلاننګ، دوهمه موضوع پروجکټ ټایم مینجمنت پلاننګ، دریمه موضوع پروجکټ کاسټ مینجمنت پلاننګ، څلورمه موضوع پروجکټ کوالټي مینجمنت پلاننګ، پنځمه موضوع پروجکټ هیومن ریسورس مینجمنت پلاننګ، شپږمه موضوع پروجکټ کمیونیکیشن مینجمنت پلاننګ، اوومه موضوع پروجکټ رسک مینجمنت پلاننګ. د نن ورځې درس مو دی پروجکټ پروکیورمنت مینجمنت پلاننګ، یعنی د پروژې د تدارکاتو د مدیریت پلان جوړونه. رازو لومړی خپل د پروجکټ پروکیورمنت مینجمنت پیژنو، یعنی د پروژې د تدارکاتو مینجمنت یا مدیریت پیژنو. Project procurement management includes acquiring or procuring goods and services for a project from outside the organization. The project tadarukato mudiriyat chede haga dalde da para istifada ya karzini akhsal kiji pa yo sazman ki turso da proje kam marbuta artiyavi chede kaga wasail vi aw kaga zini khidamat vi د هغو لاسته راوړلو لپاره نو د پروژې د تدارکاتو د مدیریت څخه کار اخیستل کیږي، چې د پروژې د تدارکاتو مدیریت په یو پروژې کې ډیر مهم رول لوبوي. تقریبا د 80% پورې کارونه فعالیتونه ټوله پر پروکیورمنت او یا پر تدارکاتو پورې اړه لري. اوس راځو په دې باندې خبرې کوو چې د پروجکټ پروکیورمنت مینجمنت پلاننګ کې کوم موضوعات شامل دي چې د پروژې مدیر باید په نظر کې ولري. نو لومړی موضوع چې د هغه میک اور بای انالیسس دی، چې دا د جوړولو او یا هم د رانیولو تحلیل دی. دوهم پروکیورمنت مینجمنت پلانز دی، د پروژې د تدارکات د مدیریت پلانونه دي چې هغه باید د پروژې مدیر جوړ کړي. دریم ټایپس اف کانټراکټس، د قراردادونو ډولونه یا شکلونه دي چې هغه باید د پروژې مدیر په نظر کې ونیسي. څلورم پروکیورمنت ډاکومنټس دي، د تدارکاتو ځینی اسناد دي چې هغه باید د پروژې مدیر جوړ کړي او تر نظر لاندې ونیسي. پنځم پروکیورمنت سټیټمنټ اف ورک دي، د تدارکاتو د کار یا د فعالیتونو بیانیه ده. او شپږم سورس سلیکشن کرایټیریا، او همدارنګه شپږم چې دي هغه د سورس یا د منبع د انتخاب شرطونه یا شرایط دي. رازو لومړی میک اور بای انالیسس باندې خبرې کوو چې میک ان بای انالیسس څه شته ول کیږي. With a make or buy decision, an organization decides if it would benefit more by making a product or performing a service itself or buying the product or service from a supplier. په میک اور بای انالیسس تحلیل کې د پروژې مدیر یا سازمان پر دې باندې فیصله کوي ترسو وګوري چې د یو شی رانیول او یا هم خپل جوړول او یا هم د یو کار په یو بل چا باندې سرته رسول او یا هم خپل د سازمان لخوا کار سرته رسول ګوري چې کم یو ډیر ګټور دی. کچيري یو فعالیت وي هغه سازمان خپل سرته ورسي څوره به ګټه وکي، او کچيري په یو قراردادي باندې او یا هم پر یو سپلایر باندې هغه کار وکي څونه به ګټور وي. بل خبره پدې کې میک اور بای انالیسس انوالوز استیمیټینګ د انټرنل کاست اف پرووایډینګ ا پروډکټ اور سرویس اینڈ کمپیرینګ دټ استیمیټ ټو د کاست اف اوټ سورسینګ. په میک اور بای انالیسس کې یا تحلیل کې پر دې باندې کار کیږي چې کچيري دغه سازمان دغه کار خپل وکي نو څونه مصرف به پر راسي، او کچيري دغه کار پریوبل سپلایر یا قراردادي باندې چې هغه د سازمان څخه بهر دی په هغه باندې دا کار وکي څونه مصرف به راسي. دریم مېني اورګنایزیشن الزو یوز ا لیز اور بای انالیسس ټو ډیسایډ اف دی شډ پرچیز اور لیز ائټمز فور ا پرټیکولر پروډکټ.
بل اکثر سازمانونه پر دې باندې هم کار کوي ترسو د یو شی په کریا باندې یا په ګروي باندې ونیسي او یا هم هغه رانیسي او ګوري چې په کم یو کې ډېر ګټه ده. د مثال په ډول سره یو سازمان یو درو موټرانو ته ضرورت لري ترسو کارمندان تر کاره پرې راورسي او یا بیرته مازګار تر کوره ورسي. نو د دغه موټرانو اوس دوه کاره سازمان کولای سي دغو موټرانو لپاره، یا به دغه موټران رانیسي د سازمان لپاره او یا به هم دغه موټران په کرایه باندې نیسي. نو سازمان ګوري چې په کم یو کې د دې ډېره ګټه ده. اوس به راسو پر دې باندې به خبرې وکړو چې دلته یو ډایاګرام موږ لرو. تاسو وینئ چې دا یوه لیکه پورته سوې ده، دا ټکی ټکی نه ده، او دا بله لیکه چې پورته سوې ده دا ټکی ټکی ده. دلته مهمه خبره دا ده، کله چې یو سازمان په دې باندې فیصله کوي چې یو شی رانیسي او یا هم یو شی جوړ کړي یا په کرایه ونیسي، نو هغه یو پوینټ آف ټایم دی چې هغه د دېرش ورځو دی. کچیرې دغه شی د دېرش ورځو لپاره په کار و، کچیرې دغه کار د دېرش ورځو لپاره په کار و، نو په دغه صورت کې باید دغه شی په کرایه ونیول سي او یا هم رانیول سي د بل چا څخه. او کچیرې دغه شی د دېرش ورځو څخه اضافه د سازمان لپاره په کار دی، نو په هغه صورت کې دی باید دغه شی خپله جوړ کړي یا دغه کار خپله وکړي. تاسو وینئ چې دغه لیکه چې کش سوې ده، په دې لیکه ته میک نیو لیکل سوې دی، یعنی سازمان دغه شی خپله جوړوي، او دغه لیکه چې ټکی ټکی ده په دغه ته بای لیکل سوې دی، یعنی د سازمان څخه بهر باید دا کار وسي. نو تر دېرش ورځو پورې تاسو وینئ چې دغه ټکی ټکی چې ده دغه لیکي د ګراف کښته دی، یعنی دغه و سازمان ته ارزانه تمامیږي. او د دېرش ورځو څخه وروسته بیا تاسو وینئ چې دغه ټکی ټکی لیکه لوړیږي، ځکه چې دا شی د دېرش ورځو څخه اضافه رانیول کیږي، نو قیمت هم لوړیږي. او همدارنګه که د جوړولو یا خپل سازمان چې سرته رسي هغه لیکه کښته ده. نو که چیرې یو کار یا یو شی د سازمان په کار وي، په هغه صورت کې که د دېرش ورځو څخه هغه اضافه ضرورت و، نو سازمان دا کار باید خپله وکړي. او که چیرې د دېرش ورځو څخه لږ وخت ضرورت و، دا کار باید سازمان څخه بهر پر یو بل سپلایر باندې وکړي، چې دې ته وایي میک اور بای انالیسس. راځو دوهمه موضوع د تدارکاتو د مدیریت چې د هغه پروکیورمنت مینجمنت پلان دی، یعنی د تدارکاتو د مدیریت پلان دی چې باید د پروژې مدیر د تدارکاتو د مدیریت لپاره پلان جوړ کړي. نو رابسو د دې تعریف به وپیژنو. ا پروکیورمنت مینجمنت پلان از ا ډاکومنت دټ ډسکرایبس هاو د پروکیورمنت پروسیسز ول بی مینجډ. Topics that can be included in a project in a procurement management plan are as follows. The tadarukato da mudiriyat pa plan ki da tashrih kiji chi da daga tadarukato prosa bayad sanga makhta ulaad si aw sanga mudiriyat kral si. Haga mozat chi da tadarukato da mudiriyat pa plan ki shamil di haga palani dawal di. Numrai guidelines on types of contracts. Guidelines ya ham larshawana da karadadunu پر ډولو باندې باید وسی چې کم ډول قرارداد څخه باید استفاده وسی. دوهم سټانډرډ پروکیورمنت ډاکومنټس اور ټمپلیټس. همدارنګ په معیاري ډول سره د تدارکاتو ځینې اسناد دي چې هغه باید جوړ کړل سي، دا هم د تدارکاتو د مدیریت په پلان کې شامل دي. دریم ګایډلاینز فور کریټینګ کانټراکټ ورک بریک ډاون سټراکچر. همدارنګ لارښوونې یا راهنمایانی د دې لپاره چې د قرارداد د کار بریک ډاون سټراکچر جوړ شي، یعنی د قرارداد فعالیتونه وویشل شي په قسم قسم ډولو باندې وویشل شي، چې موږ تاسې بریک ډاون سټراکچر مخکې هم ویلي. بریک ډاون سټراکچر یعنی د فعالیتونو ویشل. څلورم رولز اینڈ ریسپانسیبلیټیز آف د پروجیکټ ټیم اینڈ ریلیټډ ډپارټمنټ. همدارنګه څلورم چې دی هغه رولز او یا هم د هغه مسولیتونه چې د پروژې ټیم یې لري هغه باید ځانګړي کړل سي، یعنی هر د پروژې هر ټیم او یا هم هر ډیپارټمنټ یا ریاست خپل ځان د خپل مسولیتونه لري چې هغه باید د تدارکاتو د مدیریت په پلان کې ځای پر ځای سي. او پنځم سجیشنز آن مینیجینګ ملټیپل پرووایډرز. همدارنګه ځینې پیشنهادونه د
multiple providers یعنی هغه کسان چې ډیر وی یعنی وسخه اضافه providers وی یعنی په پروژه کې موږ مختلف providers یا هم هغه کسان چې تهیه کوونکي دي موږ ته شان تهیه کوي د دې د مدیریت لپاره ځینی مشورې ځای پر ځای سي. اوس راځو په دریم کې types of contracts د قرارداد د قراردادونو ډولونه وایو. قراردادونه په عمومي ډول سره په درې ډول دي چې هغه اوس وروسته وایو. Contract type is a key consideration in procurement management plan. Three broad categories of contracts are below. The قراردادونه چې دي هغه د تدارکات د مدیریت د پلان ډیر مهمه برخه ده او درې مختلف ډول قراردادونه موږ لرو. لومړی ډول قرارداد چې د تدارکاتو د مدیریت په پلان کې امکان لري هغه د فکس پرایس کانټراکټس دي. فکس پرایس کانټراکټس چی شي؟ Involve a fixed total price for a well-defined product or service. The buyer incurs little risk in this situation as the price is predetermined. یو ډول قراردادونه داسې قراردادونه دي چې هغه فکس پرایس یعنی ثابت قیمتونه لري چې دا د یو معلوم محصول او یا هم د یو معلوم خدمات او معلوم خدمات لپاره ځانګړي کیږي. په دا ډول قراردادونه کې یو څه اندازه خطر buyers یا هم رانیونکي اخلي ځکه چې دغه قیمتونه مخ تر مخه دغه کیږي ټاکل کیږي. دوم ډول قراردادونه چې دي هغه cost reimbursable contracts دي. cost reimbursable contracts ها قراردادونه دي چې قیمتونه پشکی کی تغییریږي تغییر پشکی کی په دې کې involve payment to the seller for direct and indirect actual cost. For example, the salaries for people working directly on a project are direct cost, whereas the cost of providing a workspace for those workers is indirect cost. په دا ډول قراردادو کې دوه ډوله مصارف لپاره قرارداد نیول کیږي. یو direct cost دی یعنی مستقیم مصارف دی او بل indirect cost دی چې هغه غیر مستقیم مصارف دی. دایرکت کاست چې شي د مثال په ډول سره د کارمندانو سالریز یا معاشات چې دا د وخت د پجریان کې د وخت په تیریدو سره کېدلی سي چې د ځینی کارمندانو سالریز معاشات ډیر سي او یا هم لږ سي. دې ته په دې خطر باندې ری امبرسبل کانټراکټس وایي. او همدا چې دا دایرکت کاست چې کوم کارمندان په پروژه کې کار کوي هغه ته د هغه و مصارف ته یا د هغه معاشات ته مستقیم مصارف ویل کیږي. او بل کچيري دغه کارمندان چې په کم ځای کې کار کوي هغه سپیس باندې یا په هغه دفتر باندې دغه ځای کرایې ته ان ډایرکت کاست وایي چې په دې کې هم ته د وخت په تیریدو سره تغییر راتلای شي. بل ټایم ان مټیریال کانټراکټس دا دریم ډول دی. ټایم ان مټیریال کانټراکټس د وخت او د موادو کانټراکټس دا کم ډول کانټراکټس دي اور ا هایبرید اف بوث فکس پرایس ان کاست ریمبرسبل کانټراکټس. This type of contract is often used for services that are needed when the work cannot be estimated in a contract. دا ډول قراردادونه بیا څه واخ استعمالیږي. دا ډول قراردادونه کې هم ثابت مصارف په نظر کې نیول کېدلای شي او هم غیر ثابت مصارف په نظر کې نیول کېدلای شي. دا قراردادونه هغه وخت استعمالیږي کله چې د پروژې مدیر یا سازمان په دې باندې پریکړه نشي کولای چې آیا دغه کار د څونه وخت ونیسي او څونه کار بوي. نو دغه ته په انګلیسي کې کنسلټنت کانټراکټس هم ویل کیږي. کنسلټنت کانټراکټس هغه قراردادونه دي چې سازمان د یو شخص سره قرارداد کوي چې ته دغه کار راته وکړه. کله چې هغه کار مکمل سو بیا دغه شخص یا هغه سپلایر چې دی هغه یو انوایس راستي چې ما دغه کار کړی دی او دغه مصارف کیږي. بعد هغه څخه سازمان د دې کار ګوري چې پرشاګو سره هغه دې کار کړی دی کنه. نو د کار په بدل کې ودی ته هغه د دې خپل امتیازات ورکول کیږي. دا و د قراردادونو درې ډوله یا درې قسمونه. څلورم راځو پروکیورمنت ډاکومنټس. د پروکیورمنت اسناد. پروکیورمنت کم ډول اسناد لري یا د تدارکات کم ډول اسناد سته. When organization decide to procure goods or services, they often describe what they plan to procure and how potential seller should respond. Two common examples of procurement documents are کله چې سازمان ځینی وسایل ځینی مواد یا خدمات غواړي چې رانیسي نو دغه کارونه په دوو ډولو
اسنادو کې ځای پر ځای کی چې هغه پلان دی ډول دی لومړی ریکوست فار پروپوزل یا آر اف پی تاسو به نوم اوریدلی is a document used to solicit proposal from prospective suppliers. A proposal is a document in which sellers describe what they will do to meet the requirements of a buyer. کله چې یو سازمان غواړي ځینی شان خریداري کی نو یو ډاکومنټ چې دی جوړوي او همدارنګه د سپلایر څخه غواړي هغه RFP دی یا ریکوست فار پروپوزل په دې ډاکومنټ یا په دې اسناد کې هغه سپلایر یا عرضه کوونکی چې دی دی په مکمل ډول سره دغه کار تشریکی چې دی به په څه ډول سره اجرا کی او په څه ډول سره به یو شی د و سازمان ته عرضه کړي او د دې د تقاضا او د دې د غوښتنو مطابق دا یو ډول ډاکومنټس بل ډول ډاکومنټس دی هغه ریکوست فار کوټیشن یا آر اف کیو ده is a document used to solicit quotes or bids from prospective suppliers. A bid is a document prepared by sellers providing pricing for standard items that have been clearly defined by the buyers. بل ډاکومنټ چې دی هغه ریکوست فار کوټیشن یا آر اف کیو ده په دې ډاکومنټ کې بیا همدارنګ عرضه کوونکی د هغو وسایلو یا د هغو فعالیتونو چې یو سازمان د دوی څخه غواړي د هغو قیمتونه ځای پر ځای کی یعنی په آر اف پی کې تشریحات ورکړي چې په څه ډول سره به دوی دا کارونه سرته رسوي او یا په څه ډول سره به یو شی عرضه کوي او په آر اف کیو کې بیا د هغو کارونو فعالیتونو او یا هم د هغو وسایلو قیمتونه ځای پر ځای کی رازو پنځم کار چې باید پروژه د تدارکاتو د مدیریت په پلان جوړونه کې وسی هغه سټیټمنټس اف ورک یا اس او ډبلیو دی is a type of scope statement that describes the work in sufficient detail to allow prospective suppliers to both determine if they are capable of providing the goods and services required and to determine an appropriate price for the work. Statement of work chidi is OW pa de document ki chida da da sazman la khwasakha da project da mudir la khwasakha juriji pa de ki da yo faaliyat aw ya ham da wasailo مکمل مشخصات ځای پر ځای کیږي تشریحات ورکول کیږي ترسو هغه سپلایر په دې باندې پوسی چې آیا دا کار دی کولای شي کې نه شي کولای یعنی د سپلایر د یاد ارزه کوونکی د معلوماتو لپاره دغه سټیټمنټ اف ورک جوړیږي بل د اس او ډبلیو شود بی اس او ډبلیو باید سره کم ولیکل شي سره کم جوړ کړل شي درې شان ډیر مهم دي یو باید ډیر کلیئر وي ډیر معلوم شفاف وي چې دغه د ارزه کوونکی په پوسی بل کنسایز ډیر وژنوي لاندوي او دریم کمپلیټ باید په مکمل ډول سره هر هغه څه چې سازمان غواړي هغه پښکې کې ځای پر ځای سوي وي شپږم موضوع چې دا هری موضوع ده د پروژې د تدارکات د مدیریت د پلان جوړونی هغه سورس سلیکشن کرایټیریا سورس سلیکشن کرایټیریا اټس هایلی ریکمندډ دټ بایرز یوز فارمل سپلایر ایوالویشن پروسیجرز ټو هیلپ سلیکټ سیلرز دغه سورس سلیکشن کرایټیریا یا د منبعو د انتخاب شرایط چې دي دا باید د سازمان لخوا څخه پر دې باندې کار وسی ترسو وکولای شي دا ځین شرایط جوړ تل سي ترسو په سم ډول سره وکولای شي چې د ارزه کوونکو ایوالویشن وکي د هغه تحلیل وکي د هغه ارزیابي وکي او یو سم سیلر یا هم ارزه کوونکی انتخاب کی ان اډیشن ټو ریویوینګ دیر پروپوزل ان کوټس بایر شډ السو ډو د فالوینګز یو سچې سازمان کوي هغه دا دی چې د دې پروپوزل چې موږ مخکې ول آر اف پی هغه باید د ارزه کوونکو څخه ترلاسه کی هغه باید وګوري او دوهم آر اف کیو چې ریکوست فار کوټیشن دی هغه باید سازمان وګوري د پروژې مدیر او سازمان په ګډه سره دا وګوري داغه برلاوه ځینې نور کارونه هم دي چې باید سازمان وکړي تر څو یو سم ارزه کوونکی انتخاب هغه څه شي دي نمبر ریویو پاست پرفارمنس دغه ارزه کوونکی په خوانی پرفارمنس یا کارکردګي باید دی ریویو کې وی ګوري تر نظر تیر کی چې دی مخکې کم کارونه کړی دي دوهم ټاک ټو ریسنت کسٹمرز هغه کسٹمرز یا هغه کسان چې په داوس کې د دغه ارزه کوونکی څخه خدمات ترلاسه کړي دي د هغه سره باید خبرې وکړي د هغه معلومات واخلي
چې دا څه ډول ارزه کوونکي دي. دریم انټرویو دیر مینجمنت ټیم د دغه ارزه کوونکي د مدیریت د ټیم سره باید مرکې وکړي، معلومات ترلاسه کړي. او څلورم ریکوست سمپل پروډکټس اور ډیموز. هر کار یا هر خدمات چې ارزه د سازمان د ارزه کوونکي څخه تقاضا لري، د هغو باید یو سمپل واخیستل شي. دغه سمپل واخیستل شي، سمپل وکتل شي، دغه څخه وروسته بیا دغه ارزه کوونکي انتخاب کړل شي. نو دا وو د اتلسم درس د پروژې د مدیریت د اتلسم درس موضوع چې د تدارکاتو د مدیریت پلان جوړونه وه. په راتلونکي درس کې به چې نولسم درس دی، په هغه کې به د پروجیکټ انټیګریشن مینجمنت پلاننګ وایو. د پروجیکټ انټیګریشن مینجمنت پلاننګ په ویلو سره به موږ د پروژې د ژوند د دورې دوهمه مرحله چې د پلان جوړونې مرحله ده هغه به مو خلاصه کړې وي، او وروسته بیا پر درېمه مرحله باندې کار درسره کوم. نو خدای دې وکړي چې د نن ورځې درس مو خوښ سوی وي او تر پایه پورې مو تعقیب کړی وي. تر راتلونکي درس پورې مو پر الله سپارم. الله مو مل سه. ښه وخت، ښې چارې. د خدای په امان.